15-20 سالو کې شبقدر روس ته روان شاته. او دا هغه وجه دار چې مخکبه یو مشر معلومه چې دا مشر دی چې مشر معلومی نو ته به زه یو هغه یو ذمهوار سړی دی او هغه ته به کینې او هغه ته به خپله مسله وي یا به ته خپل کار وي څه چې هغه به هغه ته وي او هغه هم راځي تپوس یې کوي. اوس اقربي داره چې مشران خو ښه ډېر دي چې کاڼې اوچتې نو ټول وي موږ مشران یي که ډرامه بازي راځي بیا ټول را پیدا کېږي که داسې نور څه شو راځي شواب چې کوم ځای کې راځي بیا هغه موجود وي خو که سیلاب راغې بیا به څوک وینه نه که دغه حساب دا اوس دا مهنګایي ده په دې ډېره بازار کې چیک ان بیلنس نشته ایسي صاحب هم چې دی نو هغه موږ کوله ووایو چې څنګه ټیکي ټیک ته به ټیک ووایو او وران ته به وران ووایو هغه هم تپوس نه کوي سیاسي څوک مشر هم نشته دی او سیاست موږ له را کړي څه دي دا څوک وره که نه سیاست موږ له اختلاف را کړي ټولې پارټیانې به ښیي د هغې مشران به هم ښیي د هغې لیډرشپ به هم ښیي ویا پارٹی به اله خی چې تا سره لوکل هغه پارٹی خی نغه ته به تخه پارٹی وي چې لوکل باندې تا سره سوک نو کا غړي رخه پارٹی مې ستاره پاره خنه را زمنګ هم دا وای چې موږ له شبقدر کې اوسېږو ګو زمنګ ملک خو زمنګ پاکستان خو شبقدر دی شبقدر کې چې دی دی وخت کې د 10-15 سال کې موږ داسې سوک تکړه سړی ونه لید خی خی پارٹی نه را للی ټولې پارٹی نه خی دي اره پارٹی خره خو ته تکړه سړی رانغه یوې پارٹی ډیلیور نکړې شو هغه هر یوه پارټي وه که اوسنی پارټۍ نه وي او که مخکې کوم حکومتونه کړي دي نو موږ دا تحریک دې لپاره شروع کړی چې موږ به په خپله ودرېږو راځو به ته به زما ملګری زه به ستا ملګری د دې کلي والا به د هغې کلي والا ملګري د دوابې والا به د شبقدر ملګري د مټې والا چې دی هغه به د دې اړخ ملګري ټول تحصیل شبقدر کې که هغه ترکزیري کلیمزیري او که زموږ پراپر شبقدر دی او که ګرچاپېره زموږ حاجي ځای ده او یا نور داسې موږ سره کم کم کلي راځي موږ هغوی ته دا یو خبره کوو چې را پاڅئ خپل تپوس په خپله وکړئ د خپل تعلیم تپوس هم وکړئ د خپل صحت هم وکړئ د اسپتال هم وکړئ. پرون موږ اسپتال ته تللي په اسپتال کې یو امبولینس دی او هغه امبولینس به تا ته څنګه میلاویږي ایم ایس صاحب به اول وي هغه به تا هغې پرول درکړي بیا به تر هغې نه پس دی ریسکیو والا ته ریسکیو والا به بیا خپل هیډ ته تپوس ټیلیفون کوي نغا وته چې او ته امبولانس الاوډ دی خو بیا به ټیک ته کې بیا به تاسو هسپتال کې امبولانس نه ملایي درې امبولانس او دوی چې ته بل اړخته اړولي اوس یو امبولانس دی چا ته پوس کړي موږ یو سیاسي سړی ونه لیدې چې راغی هغه ته پوس کوي یا هغې مطلب دا چې کم کمې ده لی باټري چې ده هغې کې سامان مامان نو هسې تش هسې اړول ایکسرې ده دوه میاشتو نه د هغې د ایکسرې مشین بند دی د هغې فلم نشته دی دا کم چې ریل دی هغه نشته دی د هغې د لاسه ایکسرې مشین بند دی 70 روپۍ په ایکسرے راځي دننه په اسپتال کې بار 400 روپۍ سرکاري اسپتال ته غریب خلک دي کمالدار دي غریب خلک میجارټي 400 روپۍ باندې هغه ته یو ایکسرے او هغه چې څومره ذلیله کېږي هغه ذلالت خو په خپل سر دی ډاکټران چې کومې دي 27 MOD دي 27 میډیکل آفیسر دي په هغې کې ضرورت د لیډي ډاکټر دی نو هغې په کې 15 اچول باقي ټول سړي دي نو لیبر روم کې ورسره کمی دی الټراساؤنډ لپاره سړی نه او دغه حساب نور هم مسلې دي د اسپتال دا به څوک دا تپوس کوي څوک تاسو ولیدل څوک هم لیدلي خو راته ووایه که نه په خپله به راځو موږ به راځو موږ به یې تپوس کوو موږ به ودرېږو چې کوم ځای کې څوک ښه کار کوي که هغه ارې پاټۍ والی موږ به ورته داسې ښه کار وکړو او دا غیر سیاسي په دې شکل دی دا موږ واضح کړو په دې میډیا هم زه دې ټولو ته ویمه څوک وي تاسو څوک کړل موږ به ځان له څوک تا سودره ګره سکنه ټول ځان له خدا خو ون مین شو نه او خو پابندیم نه باندې نشته نظریاتی تا ازادي رچ چا سره موږ سره دا سومره مرګری ناسي سوک په پی ټی آی کې نه سوک ان پی کې نه سوک جی وای کې مختلف پارټیانو والے دي پارټیانو والے موږ سره کړی دي اختلاف دشمنی تا تی و جنډه خخه کی ماته بل جنډه خخه سم دم خلک یو بل باندې بدل دي اختلاف نه غیر موږ سره کړی تقسیم کړی پارټای موږ صرف تقسیم را کړی او زمونږ چې څومره څه دي وسایل دي هغه یو اړخ ته تللي دي یو سایډ ته تللي دي د هغې څه تپوس پوښتنه نشته د هغې څوک داسې نشته چې د هغې اختصاب وکړي د دې د قوم به په خپله راپسې خپل تپوس به کوي څوک ستاسو تپوس له راځي نه نو دا غیر سیاسي په دې شکل دی ګورې دا زه کلیر کړم په دې شکل غیر سیاسي دی چې موږ چا باندې مطالبات نشته چې ته به موږ له اوټ راکړې یا به ته دې پاټۍ کې په دې نور دا غیر سیاسي نه دی د دې
سترګل چې کوم دی تحریک وی کوشش تا هغه به شبقدر د عوامو من په منشور کې لیکلی دی هغه کې اول زمن ختم نبوت صلی الله علیه وسلم دی من به هغه دفاع کو دا په کوم باندې شیخ دی زمن بیر هغه نه پس د علماو د مدارسو کالجونو سکولونو سامره اداري چې منګه اداري کمزوري کو نه من واپډې سره لګي نه واپډې عزت نه نکو که کوم ځای کې وران یا پټی کو هغه ډرامه بازی نه کو شپږ میاشتې بجلی تیر وړي کې وچلوله چې کوم شاته پسې کومه خرچه وکړه کوم هغه خرچه چې کوم یو ضرورت وي چې هغه هغه خواران نشي پوره کول رشوتونه نه شپږ میاشتې موږ وچلوله بجلی په هغه تیر وړي کې د هغې نه پس موږ لږ خاموشي وي موږ لاسو بیې لیدلی نه چې بجلی تپوسې کړې مخکې هم ډرامې ډېرې لیدلې نو موږ ادارې کمزوري کوو نه موږ ادارو والت هم وي چې موږ در سره ولاړ یو که څه کمیم وي پتال والا پرونی ورچ زمن کار د ډی جن کیږي موږ موږ به ډی جن هم ورزو چې کم ځین تاسو کار کیږي موږ بزو او چې تاسو باندې کم ذمہاری موږ به تاسو کوي یو وستر گم جاړو کی وخا نه دا کوي نو زم دا خبر اور اورې را تاسو ته مې خېره ز منصور خان اور غوی مرګرو ته ویل کم ویمه او ان شاء الله زم غره رورولی و ویني موږ مرګرته و ویني او موږ دا تحریک اصل کې رورولی را شروع کړی اتفاق هم چې اول موږ یو ځای شو انګریزی کې یونایټډ وی سټینډ ډیوایډډ وی فال که راغون شو نو موږ به ودرېږو که تقسیم شو موږ به غرق تباه به یو څنګه چې او که په دې تمه چې څوک به موږ له راځي نو څوک راتلو والا نشته په خپله به راپاسئ په خپله به خپل تپوس کوئ که هغه یو سیاسي چا سره یي په خپله ځای د هر تنظیم والا تلی شي کوم ځای کې ضرورت وي موږ به ته ودرېږو که هغه غیر سیاسي څوک وي که هغه اداره یي یا نور داسې انفرادي مسلې یا اجتماعي مسلې ان شاء الله تعالی موږ ټول به د شبقدر عوام دا نن چې موږ څنګه روان کړی دي درس دا به ضرب خوري داسې دا به تقسیمي دا روان مخکې به رواني او ان شاء الله تعالی چې تحریک خوشحال شبقدر به دا ثابتوي چې دا د شبقدر واحد ترجمان ګروپ دی دا د شبقدر صحیح ترجماني کوي ځکه چې د دې څه مطالبه نشته تاسو نه څه غواړي نه تاسو ته صرف یوه خبره کوي چې خپل منځ کې نفرات ختم کړئ دشمنان ختمی کوي کوي پټین هم کوي سیاست هم کوي چې کومې خبرې زمنګ اجتماعي دي لکه بجلی زمنګ اجتماعي مسله ده ایجوکیشن زمنګ اجتماعي مسله ده روډونه د حساب نور د کیل کود د پاره زین زمنګ په کار زمنګ بچول امن په کار دي روزګار په کار دي کاروبار په کار دي یو انډستری په کار ده نور انډستری موږ روډې شو نور هم ډیر سکول شو یو داسې قسم د سخوا کوي موږ هم سره ودرېږو د الیاس خان هم سره ولاړی او نور راټول سمره شبقدر ته تحریک ولې موږ مرګري دي که صحیح سړی راغې هغه ودرې دو موږ بچا د شبقدر د پاره صحیح سړی موږ یې مرسته کوو او چې کم سړی غلط وو هغه ته موږ غلط وای ابا غلطی نو غلط پد زده کوو نو او دا موږ نه چا د دشمنانو مشمنانو نه نفرتونو نه پاره موږ نه پرات ختمو موږ اختلاف ختمو او نه چا عزت نه کوو نه چا د مشر د کمې پاټې نه دا غوي سره کوو موږ منشور کې دا چې موږ بدلې مانو قدر کوو د مشرانو قدر وکړو او موږ به د خپل شبقدر چې دی د دوی به موږ خدمت کوو دوی سره موږ رواني کم کم ځای کې موږ د خدمت ضرورت راته ان شاء الله شبقدر خلکو ته موږ ولاړی تاسو ټولو ډیره مننه مهرباني.